امام ابن کثیر رحمه الله هغه په خپل تفسیر کې لیکي، دغه مصیبتونه په دنیا کې چې په چا باندې مصیبت راځي، کړاو راځي، نو چې چا ته په دنیا کې سزا ورکول کیږي هغه باید د خپل عمل په سبب وي. دا د رسول الله وینا هم ده. مسلمان ته تکلیف رسیدل د هغه د ګناهونو لپاره کفاره ګرځي، او الله تعالی ته چې کوم خلک ډیر نږدې دي د هغوی بدی آخرت ته نه پرېږدي، بلکې له دنیاوي مصیبتونو، رنځونو، کړاوونو سره یې مخ کوي تر څو آخرت ته د ګناه له پیټې نه سپک او پاک لاړ شي. نو چې کوم تکلیفونه، کوم کړاوونه موږ ته زموږ د ګناهونو د وجې نه موږ ته رارسېږي، الله دې په هغه باندې موږ ته صبر نصیب کړي. داسې نه چې په دنیا کې موږ ته کړاو راورسېږي، مصیبت راورسېږي، او په هغه باندې صبر ونه کړو، ناشکري وکړو، چې په دنیا کې هم په کړاو او په آخرت کې هم په مصیبت کې اخته. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: ان العبد لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه، بنده د هغه ګناه په وجه چې کوي یې له روزي څخه محرومیږي، یعنی د ګناه په وجه به الله ستا په رزق کې، ستا په روزي کې کموالی راولي. همدارنګه عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي: انی لا احسب الرجل ینسی العلم کما تعلمه للخطیئة یعملها. ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي: زه دا باور لرم چې یو سړی په ګناه کولو سره هغه علم هیروي چې هغه علم زده کړی دی. نو دا د ګناه ټول ضرر، یو عمده ضرر او عمده نقصان د ګناه دا دی چې د علم څخه محرومتیا، چې د ګناه په وجه باندې به الله تعالی د علم نه محرومی. امام ابن قیم الجواب الکافی لمن سأل عن دواء الشافی کې دا ټول ذکر کړي دي، ځکه علم نور او رڼا ده چې الله رب العزت د بنده په زړه کې اچوي، دا د الله صفت دی. خو ګناه دغه رڼا مړه کوي. کله چې امام شافعی رحمه الله د امام مالک رحمه الله په وړاندې د درس او لوست په مجلس کې کیناست، نو د هغه د پوهې پوروالی او هوښیارتیا ته حیران شو، او داسې ورته ویل: انی ار الله قد القى على قلبك نورا فلا تطفئه بظلمة المعاصی. زه وینم چې الله ستا په زړه کې رڼا اچولې ده، نو هغه د ګناهونو په تیارې سره مه مړه کوه. هغه څوک چې ګناه کوي، هغه علم او هغه زده کړې چې هغه کړي، الله رب العزت به د هغه علم او د هغه زده کړې نه محرومه کړي. په ځانګړې توګه هغه زموږ طالب العلمان ورونه چې هغوی اسلامي زده کړې کوي، د الله رب العزت کلام ولی، د محمد رسول الله احادیث ولی، د فقها او مجتهدینو اقوال او فقل ولی، نو هغوی باید د ګناه نه ځان وساتي، د ګناه نه ځان بچ کړي، ځکه علم او زده کړه رڼا ده، او ستاسو په ګناه باندې به الله دغه رڼا ستاسې په زړه کې مړه کړي، او تاسې به له علم نه محرومه کړي. همدارنګه هغه څوک چې ګناهګار وي، تل لپاره ګناه کوي، هغه به له ویرې او وحشت سره مخ کیږي. د ګناه په وجه د انسان په زړه کې د ده او د پروردګار ترمنځ وحشت او ناآشنایي پیدا کیږي، او د هغه د قرب او اطاعت له مزې څخه بې برخې کیږي. نو بیا که هغه د ټولې دنیا خوندونه هغه ته ورکړی شي، نو هغه پخوانی حالات هغه ته نشي رسیدلی. همدارنګه د ګناه په وجه انسان له نورو خلکو څخه ناآشنا کیږي، او په ځانګړې توګه له نیکانو څخه، چې بیا د هغوی په ناستې د زړه تنګیږي چې نیکانو سره کینی، او څومره چې ناآشنایي او وحشت زیاتیږي، په همغه اندازه له هغوی له ګټو او برکتونو څخه بې برخې کیږي. هغه څوک چې ګناه کوي، د هغه او د هغه د پروردګار په منځ کې لکه مرابطه نه وي، الله سره ناآشنا وي، او همدارنګه د نیکانو په مجلسونو کې هغه تنګیږي، ځکه هغه تل لپاره په فحشا او منکراتو ګناهونو کې اخته دی. نو چې د الله نه ناآشنا شوې، د نیکانو په ویناو باندې، د علماو په ویناو باندې ستا زړه تنګ شه، د دیو په مجلسونو کې تا ته زړه تنګوالی راغی، نو لاړې تباه شوې، دنیا دې هم تباه دی، آخرت دې هم تباه دی. الله رب العزت دې موږ ته د هغه عملونو توفیق راکړي چې موږ الله ته نږدې شو، تل لپاره د الله ویره زموږ په زړونو کې پرته وي، الله سره آشنا شو، د الله ناآشنایي نه ځان وساتو. همدارنګه د نیکانو مجلسونه، د علماو مجالس، د علماو د خبرو اولیدل زموږ په ورځني ژوند باندې مثبت تأثیرات کوي، دیو سره علاقه پیدا وکړي، علماو او اهل الله سره ناسته پاسته وکړئ،
تر څو د دیو په واسطه تاسو الله سره آشنا شئ. او که په ګناهونو کې اخته یئ، توبه و استغفار نه وي، نو الله نه به هم لرې شئ، د نیکو خلکو نه به هم لرې شئ، بیا به هم دنیا و آخرت دواړه رسوا او ذلیله وي. همدارنګه د ګناه په واسطه باندې انسان د سختیو مشکلاتو او مصیبتونو سره مخ کیږي، چې دا هم ضرر او نقصان د ګناه دی. الله رب العزت په سورة طلاق کې فرمایي: ومن یتق الله یجعل له من امره یسرا. څوک چې د الله څخه وډار شي، د الله څخه وویرېږي، تقوا او د الله ویره اختیار کړي، نو کارونه به ورته آسان کړي. خو د دې برعکس، څوک چې الله تعالی